السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کړي کوټي کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو ورو د بیت الله شریف نه په دې مقام بیا باز د ماشوم منځ ته ټیم د شکان پاتې ده اوس به د خیر سره ځان شروع کیږي سلام ان شاء الله اوس لایو به تاسو د ماشوم منځم ګوره ازون نوري دي د خیر سره اوس بیا منځ ته وداري تاسو لایو د ماشوم منځ ګوره او پلیز لایو ویډیو کال ما ته
Thank you.
Thank you.
ټولو ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلامونه. دغه د ماشاءالله موږ د ماښام د جامې سره وکړو.
بيت الله شريف كمية موجودة وبخير أسرع دي مشبشين دي منظر قيمنا كمية روسة بوري دلتا كيو مسخطان من من دلتا كو دي جامع سرع الله بوقتي مجد وعباداته شتروسة بوري مجد سمرة كلدة عمره ونفلونا نور عبادات دعوانه الله دي بخبل دار كي قبل ومنظور كي ملگرو تو كي دير ريكوست كده ودعوانه دي پورا غوتا من سپیشه دي دعوه كده تولو مسافر رونا خان دوتا بس يمي خدا خواهش ده شه الله بوقتي خودو تا چه سوكي ديزه خواهش لري ارمان لري الله دي رو ودي دي خستا زيده پرسکونه زيده ومج داغ دي مشمشين تيم تروسة پوري ديزه كيو د د جامع سره چې کوم نه او باندې سره موږ کوم ته د جنازه په کې هر مونځ نه بعد چې کوم نه جنازه په کې کیږي تاسو په دې ویډیو کې کتلی دی مو موبایل سایټ ته یې شو اور دې چې تاسو ووینه او هر دې موږ د جامع موږ نه بعد چې کوم نه دی جنازي هغه کیږي په کې جنازه په کې کیږي د څومره مخلوق ته تاسو کتل شي د موږ اوس په اخري چې کوم دې اخري چا ته په هغه ځای کې ویډیو لري او دوی تقریبا ټول ډاک ته راغتل شي خلک پکې توفونه کوي چې پکې ذکر کوي کیلووات پکې کوي دغه سې لاندې د دویم چې کوم دی نو په دغې کې خلک توفونه کوي ورسره لاندې چې کوم دی نو ټول ماشاءالله پیر چوپیره سالور وړه طرف ته چې کوم دی نو خلک پکې ډېر زیات دي راغلي دي عمره کوي خپل عبادات کوي بس زموږ خدا غواړی چې څوک مې دې ځای خواهش لري راشه ورته ډېر ښایسته ځای دی ماشاءالله مبارک ځای دی نن پکې موږ یې لرو په مکانه کرمه کې چې څومره مبارک ځایونه دي